سلامونه ملګرو. داسې ښکاري نه، دا زما ګمان نه دی، زما خیال نه دی، بلکې دا زما کلک یقین دی چې په تیر له ستم میاشتو کې زما د سایز، زما د جسامت کم انګریز نه دی وفات شوی، جان بحق شوی. ځکه چې زه سره د درې څلور ملګرو د یخنۍ د لاسه په کباړ کې وګرځېدم او د خپل سایز بنین مې پیدا نه کړ. تاسو به وایئ چې د دې خبرې د شریکولو مقصد او مطلب سو؟ مقصد او مطلب مې دا دی چې مونږ 90% زمونږ په ټولنه کې خلک کباړ یا د انګریزانو دغه بقایا استعمال شوي سیزونو باندې خپل جمع اوړی تیری، او دا د هغوی په مونږ باندې احسان نه دی، بلکې دا زمونږ خراج دی چې مونږ یې ترې غواړو. ځکه هغوی له مونږ شکست ورکړی دی، هغوی له مونږ ماتې ورکړله، هغوی زمونږ خلاف سازشونه کوي. نو مونږ چې د هغوی کباړ استعمالو یا د هغوی ایجاد کړي ټکنالوژي استعمالو لکه دا موبایل او انټرنیټ، نو دا د هغوی په مونږ احسان نه دی، بلکې دا خراج دی چې مونږ ته بیې راکوي او په هر صورت بیې راکوي. اوس نن سبا یخنۍ ډېره سیوا ده، نو یو خو مونږ په کباړ باندې تاوده یو د خیره، او بله دا چې زمونږ د مغرب باندې زمونږ چې کوم پړه ده یا کوم خراج دی، هغه ته مونږ په مختلفو شکلونو کې اوبه اخلو، لکه د علاج معالجې په صورت کې، لکه طارق جمیل چې تبلیغانو کوم مشر دی یا صدر بهوي، چیرمین بهوي، څه بهوي، هغه وایي چې بیمار شوی دی، خدای دې صحت نصیب کړي، خو دا وخت یې په کنیډا کې دی او په کنیډا کې بیمار شوی دی. نو د غټو خلکو نصیبونه هم غټي، هغوی چې بیماریږي نو یا په انګلینډ کې علاج کوي یا په امریکا کې یا په برطانیا کې یا اتحاد کېږي، ګنې او دا هم دغه احسان دی چې په مغربي ډاکټرانو او په مغربي ټکنالوژۍ باندې یا د هغې په طب باندې خپل علاج کوي. دا د طارق جمیل صاحب په هغو باندې احسان دی، ګنې د طارق جمیل صاحب سره بلا ډېرې لارې نورې هم شته، ټوټکې کوم چې هغه په آنلاین خلکو ته ښیي، د کجوري دغه د کجوري پوډر د زړه دپاره، د زړه دورې دپاره، د زړه دغسې مختلف مرضونو دپاره هغه سره مختلفې ټوټکې، خپل مشرقي او اسلامي ټوټکې شته. نو که هغه په کنیډا کې علاج کوي، نو په دې باندې خفګان یا په دې باندې هغه ته پیغور په یو صورت هم نه دی پکار. دا یو خراج دی چې مونږ یې د مغرب نه اخلو، دا احسان دی دغه صیب دا چې کوم عالم یا دا مولا دی، دا دغه احسان دی په مغرب باندې چې هلته علاج کوي. نو دغه دوه درې خبرو له راضر شوم. بهرحال دغه صیب چې کوم دی، نو تبلیغانو مشر دی یا صدر، هر څه چې هغه هغه له د خدای ژوند ورکي او عزت ژوند ورکي، اوږد ژوند ورکي، او سره د صحت دی ورکي، خو دا د مغرب کوم احسان نه دی په هغه باندې، او یا په مونږ په کباړ، په پیزار، او په بنینونو، په واسکټونو، په جیکټونو باندې، دا په مونږ باندې مغرب احسان نه کوي، بلکې مونږ زمونږ خراج ورپورې دی، ځکه چې مونږ وخت په وخت دغه خلکو له شکستونه ورکړي دي، ټول د وخت را کولو او په دې شکست کې د برخې، یعنی په مغرب له په شکست ورکولو کې ما سره مرستې دپاره مننه کورم ودان.